او وی پلار د مدینه پلار د مدینه بال د سفر مزی مزید روزی تو درې دل می دا دل بر مزی مزید دل بر مزی مزید پلار د مدینه وی پلار د مدینه باندې سفر مزی مزید روزی تو درې دل می دا دل بر مزی مزید دل بر مزی مزید او مکینه چې روان شي زی پلار مدینه تا مکینه چې روان شي زی پلار مدینه تا وانوار پکی وریږي او رحمت رازي سینې تا وای انوار پکی وریږي او رحمت رازي سینې تا انوار پکی وریږي او رحمت رازي سینې تا سحر مزه مزید سحر مزه مزید مازگر مزه مزید روزه تو درې دل می دا دل بر مزه مزید دل بر مزه مزید پلار د مدینه وای پلار د مدینه باندې سفر مزه مزید روزه تو درې دل می دا دل بر مزه مزید دل بر مزه مزیدی او راضی بمقامات پلار خلی خلی غرونا راضی بمقامات پلار خلی خلی غرونا وچی خپاک رسول پکی زمونگا قدمنا وچی خپاک رسول پکی زمونگا قدمنا چی خپاک رسول پکی زمونگا قدمنا چی کوم طرف تا گوره چی کوم طرف تا گوره هر نظر مزی مزید روزه تو درې دل می دا دل بر مزی مزید دل بر مزی مزید پلار د مدینه وای پلار د مدینه باندې سفر مزی مزید روزه تو درې دل می دا دل بر مزی مزید دل بر مزی مزید وچلن ش مدینه ته بیا راځي ام معبد وچلن ش مدینه ته بیا راځي ام معبد ودی کړي مل مستیا و یو ورځ د پاک حضرت دی کړي مل مستیا و یو ورځ د پاک حضرت دی کړي مل مستیا و یو ورځ د پاک حضرت چې کوم مقام ته ورغلي چې کوم مقام ته ورغلي اکثر مزید مزید روزه ته درې دل می دل بر مزید مزید دل بر مزید مزید وای پلار د مدینه وای پلار د مدینه باندې سفر مزید مزید روزه ته درې دل می دل بر مزید مزید دل بر مزید مزید و پدی پس بیا را بشی مقام بریدا وای پدی پس بیا را بشی مقام بریدا وراغله چې حضرت لاو د جنگ پیرادا راغله چې حضرت لاو د جنگ پیرادا راغله چې حضرت لاو د جنگ پیرادا او وجود میگی میگی شي وجود میگی میگی شي دا منظر مزی مزید روزه ته درې دل می دا دل بر مزی مزیدی دل بر مزی مزید وای پلار د مدینه پلار د مدینه باندې سفر مزی مزید روزه ته درې دل می دا دل بر مزی مزید دل بر مزی مزید پلار د مدینه وای پلار د مدینه باندې سفر مزی مزید روزه ته درې دل می دا دل بر مزی مزید وای دل بر مزی مزید و په باب السلام ورشا په عزت او
احترام باب سلام ورشه په عزت او احترام وسلام په ډیر مینا باندې وکړه د ګلفام وسلام په ډیر مینا باندې وکړه د ګلفام سلام په ډیر مینا باندې وکړه د ګلفام سلام پټی ټوسترګو سلام پټی ټوسترګو د سرور مزید روزه ته درېدل مې د دلبر مزید دلبر مزید پالا د مدینه وای پالا د مدینه باندې سفر مزید روزه ته درېدل مې د دلبر مزید دلبر مزید ودا یو صدیق اکبر دے او دا بل حضرت عمر دا یو صدیق اکبر دے او دا بل حضرت عمر و پدی دوالو یارانو چی دی پریوزی نظر و پدی دوالو یارانو چی دی پریوزی نظر پدی دوالو یارانو چی دی پریوزی نظر داوائی سانی گل داوائی سانی گل چی سر مزید روزی تو در دل میں دا دل بر مزیدی دل بر مزید وی پالا دا مدینے پالا دا مدینے باند سفر مزید روزی تو در دل میں دا دل بر مزید دل بر مزید وی پالا دا مدینے پالا دا مدینے باند سفر مزید روزے تو در دل میں دل بر مزید دل بر مزید دل بر مزید